یوسف بابا او زمانہ ډیره وشوا درینیم سو کال زړه تر خپل مطلب پور یار دے. Is brought to you by Journal Petroleum and Pakhtun Team. Patangan khubahum swazi dula razi. Patangan khubahum swazi dula razi. Sugh ishq liwani liwanula razi. Sugh ishq liwani liwanula razi. Nubaba la razi. Baba Livanu, Livanu Larazi, Baba Livanu, Livanu Larazi. Ida Lulvar Pasar, Tusperle Sahar, Ida Lulvar Pasar, Tusperle Sahar, Tuljahan de Hiran, Sakatu Larazi. کتون کو سلامونه نیکی هیلی او فرزونی میومنه یو واری بیا ستاسو په خدمت کې ستاسو رور ستاسو قربا او ستاسو دوست بسوم من حاضر دی عزتمندو کتون کو سرنګي چې تاسو ته پته ده چې د اختر خوشاله ني او د 14 اگست خوشاله ني سه یو شوی دی او سیلګری روتی دی څوک کاغان تر روان دی څوک مری تر روان دی څوک ناتی گلی تر روان دی مختلف زینو تر روان دی او خپل سیل چې کوم دی هغه کوي په دغه سلسله کې نن چې موږ د کم پروګرام تابعیا کړی دا نو هغه د یوسف بابا طرف ته او د یوسف بابا سایت ته راغلی دلته چې څومره سیلګری راځي دلته چې د سیل د پاره څومره خلک راځي په دې حوالے سره به پروګرام ریکارډ کوو چې دوی ته څه ستونزې دي څه مشکلات دي دغه سایت ته به ځو نو راځي د ما سره د سفر وګورئ او د دې نه خوند واخلئ اکثر ستا کوسول راځي نو بابا لیوانو لیوانو لرازی نو بابا لیوانو لیوانو لرازی زتمندو کتون کو سرنگی چی تاستا معلوم دا چی منگ آقا سفر پایتا ورسو او منگ را ورسی دلولو یوسف بابا تا زو مخی یوسف بابا مزار ته به ورخیږو او دلته کمې چې دا ستونزې دي کم مشکلات دي په دې باندې به خلکو سره خبرې کوو او تاسو له به دغه دلچسپ معلومات This program is brought to you by Journal Petroleum and Pakhtun Team. خو راغو ستونزو سره مخ وو د ستونزو مخ مطلب دا دی چې موږ دا سړک ډېر مشکلات دلته دي دا سړک بیخي داسې دی ترازې لارې کې اوس موږ راتلو لارې کې موږ بدرېس کېډنې وکتل او ماشومان پکې خوږو نور خلک هم پکې خوږو موږ خپل راتلو موږ د حالات وکتو نو بس حکومت له زموږ د دې باره کې دا خواست دلته دي اوبو او د سړک پوری تورغم وکړي چې دا خلک د ښار نه راځي چکر ته د زینا مزه والي دا ځای بیا باد شي دا خلک راځي انجوای کوي دې لپاره که نه ته یوسف بابا مزار وګورو ته سړک ته وګوري نه بیا نه شي راوستي نه پیم نه راوستي شي او نه خپله دوباره وایي که نه کو راشم نو دې د وجې چې دا مشکل دلته دی سره موږ ته موږ ټول د سختۍ سره مخ یو موږ دلته په خرو باندې اوبه راچلو سخت سخت زینو کې موږ اوسېږو په دې کې موږ ته اوبه نه میلاویږي په دې کې موږ ته بجلی نه میلاویږي موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې موږ ته سکولونه وکړي موږ ته د اوبو انتظام برابر کړي په دې یوسف بابا چې کوم مزار دی په دې کې ښایسته ښایسته ځایونه ساز کړی شي هوټل یې پکې ساز کړی شي چې موږ په کې هلکه خپله خوشحاله بابا حق ولی دے زان اخکارا کو چی ولی نوی دا خلق بنن دل تا کی دی سلام لنرا مطلب پوری یار دے ما دخ دے دا پار یار لی دلین دے ما دخ دے دا پار یار لی دلین دے
اراون خپل خپل می ونسی فنارنج کی می انار لیدل از برٹ یو بای جرنل پیٹرولیم اینڈ پختون ٹیم کو د هر یو ځای نه چې خلک راځي نو دا غځې تحفه ځان سره اوړي دا غځې ډالۍ راوړي بعضې مزارات داسې دي چې دا غځې نه خلک راځي نو هغې نه رانجه راوړي څوک د یو مزار نه یو شی راوړي د بل مزار نه بل شی راوړي دلته د دې یوسف بابا یو لویه تحفه چې کومه ده هغه دا د میزري جوړ شوي ګلونه دي د میزري جوړ شوي ګلکاري ده دلته موږ سره یو زوی په بابا موجود دی چې په خپلو ګوتو باندې لګی دی دغه محنت کوي دغه مزدوري کوي د ده دغه جذبې ته د ده دغه خلوص ته زما سلام دی د ده سره به یو څو خبرې کوو د یوسف بابا د تاریخ په حوالې سره به یو څو خبرې کوو غریبه زموږ د وطن کې څم نشته د اوبو ډېره سختي ده په یوسف بابا په علاقه باندې د یوسف بابا په علاقه باندې جومات نشته دی چې جومات یې نو دا ټوله دنیا په کې مونځ کوي د اختر ورځ به وي د اختر په ورځ مونځ د دا خلک لمانځه وخت روان دی او زموږ جومات دا دی وران پروت دی زه هم جوړ کړی دی جومات نشته او نور وطن زموږ ډېر غریب دی دلته نور څه نوکری نشته نور څه نشته زموږ وطن ډېر غریب دی او هېڅ هم نشته راغلي دي دا ګلونه او د کجورې نه جوړېږي کجوره څه ته وایي کجورې دلته دانې هم نه کوي هغه کجوره ده بې دانې کجوره ده د هغې نه دا ماشومان ګلونه جوړوي او زه هم د ماشومانو پال کې یم د یوسف بابا او زمانه ډېره وشوه درې نیم سوه کاله اتل شلي کاله به زده کېږي چې دا دې کې پات شوی دی مړ شوی دی که نه راغلی د دې شینو کاله شینو کورو ته وایي د هغوی په خاوره کې پروت دی دا ته دا غوي پتنګان خو به سوځي دول راځي پتنګان خو به سوځي دول راځي څوک د عشق لیونی لیونو ل راځي څوک د عشق لیونی لیونو ل راځي نو بابا ل راځي لیونو ل راځي نو بابا ل راځي لیونو ل راځي ریسان دی او مونږ د شیرګنډ نه راغلي خو دلته مونږ افسوس دا کړو چې سوټل موټل نشته مونږ خپل لکه پروګرام کړی دی نور ماشاءالله علاقه ښه ښایسته علاقه ده خو سهولیات نشته دی حکومت ته پکار دی د سکونونه کې روډونه ده کې نور هوټلې جوړې کې نو ډېر غټ مشکلات دي مونږ په لار باندې مونږ ته ډېر غټ مشکلات وو ډېر په تکلیف باندې راورسېدو نو مونږ د حکومت نه دا درخواست دی چې دلته د خپلو هوټلو خسته انتظامات کی او دازیب ان شاء الله ډیر کامیاب شي دس پروگرام از برټ یو بای جرنل پټرولیم اینڈ پختون ټیم اتمندو کتن کو سرنګي چتا سو وکتل چې دغه زئی خلکو دغه کم چې سیلګری راغلی او کم چې په سیل باندې خلک راغلی او داغوی مسلې تاسو واورېدلې چې هغوی ته سستون دي دي هغوی ته څه مشکلات دي موږ محسوس کړله چې څلور داسې بنیادی مسلې دي چې په هغې باندې صوبایي حکومت لا غور پکار دی چې په هغې کې لومبنۍ چې کومه ده هغه د روډ مسله ده چې دلته روډ ډېر زیات خراب دی ډېر په سخت معنی گاڑی راخیږي په سخت کم مسافر چې راځي کم سیلګری چې راځي نو هغوی ته ډېر زیات مشکلات دي یو د روډ مسله ده دویمه مسله چې دلته کومه ده نو هغه د صحت ده کله چې په دغه روډ باندې اکسیډنټ وشي یا موږ دلته کې موږ وکتله چې د صحت یو سنټر هم نشته دی د صحت یو هسپتال هم نشته دی سب هغه کم چې ایمرجنسی په ترو باندې کومه مسله پیښه شي نو د هغې دپاره څه سهولیات نشته دی دریمه خبره چې کومه دلته موږ نوټ کړله نو هغه د اوبو په حوالې سره وه چې یوه یوه نیمه دوه ګنټې زموږ وتلې چې دلته رسکول اوبه نشته دی نو دغه بنیادی ضرورت دغه مسلې وي څلورمه مسله چې کومه ده هغه د نیټورک ده نو صوبایي حکومت له پکار دي چې په دغه مسلو باندې غور وکړي او دا علاقه چې کومه ده دغې ته فیسیلیټي ورکړي هغه بنیادي سهولتونه ورته ورکړي کومه چې د سیاحت لپاره هغه ځای جوګه نه شي ګرځېدلی تر څو پورې چې په دغه کې دغه فیسیلیټي دغه سهولیات نه وي نو داسې خو په اربونو روپۍ صوبایي حکومت د سیاحت لپاره منظور کړي دي خو موږ ترې دغه غوښتنه کوو چې په ضلع مومند کې دا یو تاریخي پس منظر لري یو تاریخي مقام دی یو د سیل مقام دی د دې نه به حکومت هم پیدا وي د دې نه به کوم چې سیلګري راځي نو هغوی به تم یو ریفرشمنټ اخلي یو مزه به تې اخلي یو خوند به تې اخلي
نو عزت مند کتونکو دغه یو مختصر پروگرام چې تاسو وکاتو د بل پروگرام پورې ماته به سمه مل راکړي اجازه دلی الله program is brought to you by Journal Petroleum and Pakhtun team.